رحمان رحیم ملګرو د بی ټی این پښتو پیډیا د لارې سمیع الله خاطر در سره مخامخ یم. زه کله کله نه بلکې اکثرو بیشتر زما دلچسپي د تعصب په بنیاد نه، نفرت خورولو په بنیاد نه، خو د قبیلو په تاریخ کې، د پښتنو په تاریخ کې، د قام په تاریخ کې، د خاورو په تاریخ کې زما ذاتی د ځینې ملګرو په برکت باندې، ځینې مشرانو په برکت باندې دلچسپي پیدا شوې ده. نو بیا آنلاین لیکچر هم ګورم او کله کمی آرټیکل یا غم ګورم په دغه موضوع باندې، د مشرانو نه پوښتنې هم کوم، ځان پوه کولو کوشش کوم. خو اوس مې د خالد خان چې انکرو پخوا یو ټي خیبر کې کار کوو او سیلنکار هم ځانته وایي، او د هغه یو یوټیوب باندې د هغه یو ویډیو مخېله راغله چې پښتانه په اصل او نسل څوک دي، او لیکلي یو چې یو وضاحت. نو هغه چې ما واورېده، نو هغه څه بنیادي خبرې وکړې، ځینې سمې وې او ځینې ناسمې وې، چې زما سره سره به تاسو هم بدې ولګي. یقینا چې ډېرې ګرانې خبرې دي هغه اورېدل. تاسو کومې لوی لوی سترې سترې قبیلې چې دي، نو خالد خان د پښتو نه ویستې دي او د پښتنو نه ویستې دي. خالد خان په سر کې وویل چې په پښتنو کې معلومې څلور سوه لویې وړې قبیلې دي، او په دې څلور سوو کې هغه بیا وفرمایل چې شپېته غټې قبیلې دي. اوس هغه متنازع خبرې لرازمه. خالد خان د دې څلور سوو قبیلو په اړه دا هم وویل چې د پښتنو تاریخ چې کوم دی، د جینیوم یا جینیالوجي، د ډي این اے په حساب باندې، او د مطالعې په حساب باندې، د ډبرلیکونو په حساب باندې، یا څومره چې تاریخ څومره زیرمې دي یا ذرایع دي د تاریخ، نو ویل چې د پښتنو تاریخ شپږ زره یا شپږ نیم زره کاله دی. دغه خو په خپل ځای متنازع خبره نه ده. څوک پنځه زره وایي، څوک شپږ زره وایي، څوک اووه زره. د هر چا خپل یو دلیل، خپل یو بیلګې، خپل یو ثبوت، خپل یو واقعیاتي شواهدونه په خبره باندې، په خپله خبره، خپله بیانیه باندې تیری. خو متنازع خبره چې کومه خالد خان وکړه چې په دې څلور سوو قبیلو کې شلمانی چې کوم دي، نو هغه پښتانه نه دي. نو دیو دی زه حیران کړم، ځکه چې زما د مخې چې ما څومره مطالعه کړې دي، نو شلمانی یو پښته قبیله ده. خو تاسو به نور هم زیات حیران شي چې هغه وفرمایل چې اتمان خیل هم پښتانه نه دي. که تاسو نه حیران شوي، نو نور هم حیرانومه چې هغه وایي چې زه د ساینسي څېړنو په حساب باندې ثابتولی شم او لګیا یم ثابتومه چې یوسفزی هم پښتانه نه دي. او ظاهره خبره ده، بیا ترکلانی چې یو ډېر لوی قوم دی، تربوران دي یا د تره زامن دي، د ټبر حصه ده د یوسفزو. نو دا څلور غټې قبیلې چې دي، نو خالد خان د پښتنو د قبایلو نه ویستې، پښتنو نه ویستې وي، چې دا په اصل پښتانه نه دي، بلکې دا د پښتنو سره ګډ شوي دي، وخت سره سمه دی پښتو زده کړې ده. نو یو خو په ستاسو نظر عالم، او ډېر زر به زه ښاغلی پرویز شاهین صاحب چې په دې موضوع باندې ډېر زیات پوهېږي، او ښاغلی برق صاحب د روژه خدای تیره کړه، زه د بیمارۍ نه لږ سم شوم، نو زه به برق صاحب سره رابطه وکړم، او شاهین صاحب سره خو په سواد کې په دې باندې پوره دوه درې ګنټې ناستی کوم، چې یاره د خالد خان چې دا نوې کمی وړاندیزونه دي، دا نوې کم تحقیقونه یا څېړنې چې هغه کوي، دی په کم بنیاد کې، دی به هم مخکې وروسته نور واورم او وامې اورېده. دی وایي چې زما سره ساینسي شواهد دي، زه به وخت په وخت دا څلور واړه قبیلې چې کوم دي، نو دې متعلق به زه په ګینټو ګینټو تاسو سره خبرې کوم. نو زما ستاسو نه هم یو غوښتنه ده چې که تاسو په دې حواله کومه مطالعه لرئ، نو یو خو راسره هغه شریکه کوي، لینک په دې کمنټس کې شریک کوي، خپل نقطه نظر چې دی مطالعې کاغذ لیکلی شي نو ویې لیکي، او یو راته دا ووایه چې ستاسو تعلق په دغه څلور سوه پښتنو قبیلو کې د چا سره دی. نو لږ شاکینګ غوندې نظریات په دې وخت کې پریویل کیږي، خیالات د خیالاتو سره سمی نه خوري، انسان ذهن یې نه مني. خو بیا در یادومه چې خالد خان وی چې شلمانی، یوسفزی، ترکلانی او اتمان خیل پښتانه نه دي، بلکې غیر پښتانه دي، او پښتنو کې ځان حساب کړی دی، او پښتو زده کړې ده. نو د دې خبرو رد ما سره شته هم لږ ډېر، زه د هغې درجې مطالعه زما نشته. خو ما مخکې تاسو ته وایي چې زه به ځینې پوهان دي چې د خالد خان د دغه خبرو د ځواب دپاره به زه اختر نه وروسته خیره سره باندې را روانه هفته کې به هغوی کنسلټ کوم، او هغوی به نه صرف کنسلټ کوم، ځان به ته پوه کوم، بلکې تفصیلي نشستونه او انټرویوز به ورسره کوم چې په دې، او دا د نفرت دپاره نه، چا کومه قبیله د هر سړی په خپل انسان په خپل ځای، هغه چې د هرې قبیلې سره دغه تعلق دی، د هر نسل سره دغه تعلق دی، د هر رنګ سره دغه تعلق دی، د هر مذهب سره دغه تعلق دی، د هرې منطقې او خطې سره دغه تعلق دی، هغه قابل احترام دی. خو اټلیسټ دومره ده چې تاریخ غلطول، او په دومره غټه پیمانه باندې په دومره غټې غټې دعوې کول، نو بیا باید سړی سم دلیلونه ولري. نو لنډ وخت لپاره حاضر شوی مو په کمنټس کې راته خامخا ولیکئ چې ستاسو د پښتنو د کومې قبیلې سره تعلق دی، او د خالد خان د دې نظر په اړه ستاسو څه نظر دی. د بی ټی این پښتو پیډیا سره سمیع الله خاطر سره د پاتې کېدو یو جهان مننه. کورم ودان.